زما مزدور زما ځواني خو مزدور خوړې زما بې دسته زندګي و خو بچو وخوړه پلار مې مزدور و زه مزدور یم زما زوی هم مزدور داسې پیړۍ په پیړۍ شوی موږ نه کم یو کس و چې مې د ژوند یو ضرورت پکې ترسره نه شو د غربت بوج چرته راکوز زموږ د سره نه شو دې غریبۍ له اوس بچي خرڅ کړم که ځان خرڅ کړم خپلو بچو له کم اندام په کم انسان خرڅ کړمه لا پرونۍ ستړې د منې وي چې بیا پاسمه لا پرونۍ ستړې د منې وي چې بیا پاسم لا مې د خوب سترګه ترخه نه وي چې بیا پاسمه سهار وختي زه بیا د ښار طرف ته لاړم ونیسم د پول مزدور یم په پول کې انتظار ونیسم چې موټر ودرېږي نو زه ورله ورمنډه کمې ورته سیف وکړم او لاس ورته به ټنډه کړمه ورته یم کار له مې بوځېمه ورته یم کار له مې بوځېمه زه هر یو کار کولی شم زه د خپل کار نه علاوه تا له بېګار کولی شم داسې تمامه ورځ چې تېره ستړی کور ته راشم چې بچي خواږه وینم ګویه لکه ګور ته راشم په تمام کال کې په مونږ یو ورځ د مانځلو راځي بیا تمام کال په مونږ غم د غم ځپلو راځي نساک صاحب مونږ مزدورکاره خوشحالي هم په تیږو کې تېرو مونږ مزدورکاره خو اختر هم په تیږو کې تېرو خو داسې مې یاد چې پخوا زه چې لا ماشوم وم په هېڅ نه پوهېدم نه مې د پوزې پاکول زده کړی نه مې پرتوګ سم اغوستل زده کړي وو د پلار نه پاتې شوم ډېر وړوکی د پلار نه پاتې شوم ډېر وړوکی مور به مې هره ورځ وړو بڼډو کې په تمام کلي کې جامې خرڅولې بچا به یې سپینې بچا سرې خرڅولې چې مزدوري به یې وکړه ښه به م خوړه چې نه به نو بیا سړه به م خوړه ماښام ستړي ماته به وه دانګې په لاس غوټه یې شاته به وه ترې د پنسۍ په لار کې سپو خوړلې شونډې به یې وچې اسوېلو خوړلې چې د ښه او بد په پوهېدو شومه زه د سکول د تلو او د راتلو شومه زه نو کتابونو له پیسې نه وې زما بستنه او جامې نه وې ما موږ ته چغې او سورې کړلې منډې به ما تر دروازې کړلې موږ به په منډه رایسا کړم او د سکول وړو ته به یې خوار کړمه یو داسې وخت و چې زه پاس شومه زه داخل په بلې کلاس شومه بیا کتابونو له پیسې نه وې هم قلمونو له پیسې نه وې نو مالت ته مور مې قرض او داغ نه لاړه د کلي هر خان هر خواږ نه لاړه چا پیسې ورنه کې ستومانه راغله لکه ګنۍ چې د اسمانه راغله کوټې ته لاړه سل په پټه راوړو پټ د پلو لاندې غوټه یې وړی لږ ساعت پسې کتابونه لاس کې بسته یې راوړه قلمونه لاس کې ما ورته ویلې مورې تا څه شی یې وړو دا کتابونه دي د کوم یې راوړو نو خبرې چې ویلې ما سره غوټۍ خرڅه کړه ما ستا روزي په یوه ټۍ خرڅه کړه ویلې ما سړه غوټۍ خرڅه کړه ما ستا روزي په یوه ټۍ خرڅه کړه اسمان ته یې وکتل بیا وبړېده شپه په ژړا خدای خبر څه ګڼېده خو بس دومره مې واورېدل چې ویلې خالقه د قدرتونو د جهان مالکه هغه غوټۍ دې هم سړه رانه کړه خېټه دې هم چرې مړه رانه کړه د موږ سلګۍ مې لا غوږونو کې دي د موږ خیرې مې لا غوږونو کې دي زما په سر هغه غوټۍ یاده ده راته د موږ هغه سلګۍ یاده ده راته د موږ هغه سلګۍ